افرازات هغه سړي خناکا مايا دي چې تاسو محبه له ميكروبونو سره خپاک ساتي راځي چې په دیاړه نور معلومات از دکړو د محبه نورمال يا طبي مايا سپینته روخا نه وي او کلا چې وښي نو یو څه جړخ کاری نه هیڅ په جریان کې افرازات یو ډول بويل لري او ممکنه یو څه غليزي یا ټینګ شي او د هیڅ پهمنس کې افرازات لکه د هغه یو سپین سرخناکا او نازک وي چې باروري يا توليد ته اماده وي د د تخمه گزارې نه خړه د د هیس په جديان کې هغه وخت چې کاټاسو چيري جنسي اړيکې ولاري نو احتمال لري چې مېدو آرشي هر څومره چې تاسو تخمه گزارې تانګ دي کیږي نو ستاسو د ماہبل افرازات سپین او کرم کیږي د تخمه گزارې پورسته یو راز او کې تاسو د ماہبل افرازات د شاته په سر سريخ ناکه کیږي او دا کاملا ناديدي ګلابي تور خور یا د ماہبل سره رنګ افرازات معمولا د دی دینه خزه چې ستاسو د هیز دوره پیل کیږي کاستاسو د محبل مایات نرم او سپنګ لکه د پنیر په سیروي نو دا په میکروبونو د لالت کوي ستاسو فاراج ممکن پارسو بولري د خارخت احساس وکړي او د ادরার کولو پر محل سوزش احساس کړي د محبل میکروبونه عادي ندي باید درمل نه یوشي پوسوشکړي چې ډاکټر تم راځي او کړي د افرازاتو د رنګ او بوې تغییر مثلا خاکستري شين تياره ژړ او غیر عادي نازک او بدوي لارون کې معيات د دې نه خاډه چې تاسو ممکن کوم ميكروب ولري او باید ډاکټر ته مراجعه وکړئ تاسو د بدن افرازات مهم دي که یو څه بدلون ومومي تاسو ممکن د خپل ډاکټر سره ماينه کولو ته اړتیا ولري